دوستانو نازک بلخو په پیژنې د پښتو سندرغاړې بغری هغې یو ویډیو وایرل شوې ده. راځئ ستاسو سره پلی کوم. ګرانو قدرمنو، السلام علیکم. امید لرم ټول بروغ او جوړ یې. قدرمنو، د سندر ویډیو خو مونږ او تاسو ډېر جوړو. بعضې خبره داسې په میډیا راشي وړه خبره یې او مونږ او تاسو ترې نو سمه غټه خبره جوړه کړو او ښه ډېرې ویډیو پرې جوړو. ونن چې زه کومه خبره تاسو ته کوم او زه تاسو ټولو ته وایم. د بغری لورو ته به مونږ ته څه ووایې؟ ته خو ځان لږ لیدلې، وازګه دې شلیدلې ده. بالکل بالکل، تا به د مشرانو هغه متل اورېدلی وي، ونې صبرېږي خو کونه نه صبرېږي. هغه ته یې که نه، ته ښه صبرېږي خو دا لاندې پاټې دې نه صبرېږي. نو دوستانو، نازک بل پسې به مونږ پوره روسټینګ ویډیو راوباسو، تقریبا 4 منټه به وي، او په هغې کې به دې نه مونږ سراسر کپړې وباسو. نو تاسو به انتظار کوئ او زموږ چینل ور سره خجوخ جوخ سبسکرایب کوئ. مهربانی وکړئ دا لکه شیئر کړئ.